جانا ہے، کیا تم تیار ہو؟ اگر میرے اکابر یہ کہیں کہ ہم نے اسلام آباد میں ایک مہینہ بیٹھنا ہے، تم تیار ہو؟ کس کے لیے بیٹھو گے؟ حضور کی عزت کے لیے، پیغمبر کی ناموس کے لیے، پیغمبر کے تقدس کے لیے، پیغمبر کی ختم نبوت کے لیے، قانون تحفظ ہے ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے، اس قانون کو باقی رکھنے کے لیے؟ انشاءاللہ ہمیں جان دینی پڑی تو جان دیں گے، بچے یتیم کرانے پڑے تو کریں گے، بیویاں بیوہ کرانی پڑی تو کرائیں گے، انشاءاللہ میرے نبی کا میرے اوپر حق ہے، ہم اس حق کی ادائیگی کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے، کیا تم تیار ہو؟ حضور کی عزت کے لیے، حضور کی ناموس کے لیے، میرے نبی کا میرے اوپر حق ہے، اس حق کی ادائیگی کے لیے کردار ادا کرو گے؟ ہاتھ کھڑا کر کے، آج ہم اس لیے بھی آئے ہیں سٹیج پر تشریف لوا، اور اس کے بعد قائد ابن قائد، میرے اور آپ کے قائد و لیڈر حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب سے ہم یہ عہد کرنے کے لیے آئے ہیں، آپ جب بھی ہمیں آواز دیں گے، جتنے دنوں کے لیے دیں گے، جہاں بھی دیں گے، ہم سب کچھ چھوڑ کر اپنی آواز پر لبیک کہیں گے، کیا یاد کرتے ہو؟ ہاتھ کھڑا کر کے، جزاک اللہ، اللہ آپ کو خوش رکھے، وعلی. یہ پشاور اور مقامی مردان سے جو صحافی تشریف لائے ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ساتھ ساتھ یہ گزارش کرتا ہوں کہ جتنے چینل والے بھی ہیں ان کے لیے ہم نے وہ بھی سسٹم یہاں پہ لگایا ہوا ہے، کنیکشن یہاں سے لے لیں، اور ڈرون بھی، ڈرون کا کنیکشن بھی آپ کو ملے گا، اور یہاں کے جو جتنی بھی فوٹیج ہے آپ کو برداشت ملے گی، آپ نیچے اگر او بی والوں سے رابطہ کریں تو آپ کو انشاءاللہ وہ کنیکشن مل جائے گا. شکریہ. اے ظفر بھائی، آپ کا پیچھے جو سپیکر ہیں کورخ چوک میں وہ کام نہیں کر رہے. ظفر بھائی، وہ پیچھے جو سپیکرز ہیں وہ کام نہیں کر رہے ہیں. بس تھوڑا سا ابھی انشاءاللہ پہنچ رہے ہیں. دین آباد رخپل محترم مشر جمعیت علماء اسلام باجاوڑ امیر محترم جناب سنیٹر مولانا عبدالرشید سے خدمت کی گزارش کو چغیراشی اور مختصر وقت کے رخپل و خیالات اظہار و فرمائی جناب حضرت مولانا عبدالرشید سے. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، صدق الله مولانا العظيم. قابل استاد احترام، علماء کرام، د جمعیت علماء اسلام، د دور دراز خطو نراغلو جماعتی کارکنان، او پناموس رسالت بانے سرشندن کو مجاہدینو، سنگ چتا استا معلوم دا چدار سے دراز نا ملک بر کے د تحفظ ناموس رسالت پہ عنوان بانے د ملین مارچ سلسلہ روان دا، او د دغ اجتماعات و پزمن کے د کراچی نہ تر خیبر پورے د دے ملک باشندگان او پہ اسلام سرشندن کے مجاہدین د جمعیت علماء اسلام د قیادت سرا د مذہبی علماء سرا پا
پناموس رسالت بانے دا مال و جان دا قربان اولو دا دغی اکیدی تر تحفظ ور کول دا پارا او دا دی ملک نا دا یہودیت او دا سیہونیت دا دا علائے کار او دا خاتمے دا پارا بیعت کئی نن پا دا غسر سلکی یو لوی ملین مارچ دا مردان پدغا جهادی سرزمین باندې مناقض دے نن دا مردان او دا گرد و نواح مسلمانان دا جمعیت علماء اسلام دا قیادت سرا ام پدغا خبر باندې بیعت کئی چه زمان دا کم جنگ آغاز چه شوئے دے دا جنگ بتر آغا پوری جاری چه دا ناموس رسالت او دا عقیدی دا ختم نبوت دا ڈاکوان و خاتمہ دا پاکستان دا سرزمین نمنگ کڑی رئی آغا پوری بمنگ او تاسو دا جنگ ساری ساتو کنم ساتو زمان محترم ورنو دا دی قسم اجتماعات و ضرورت والی محسوس شو 25 جولائی بانی دل تکی او سلیکشن و شو دا ملکیو بیرونی سوسز دا احتمال استعمال نتیجہ کی یو حکومت معرض وجود کرا گئے آغا حکومت دراتلو سرسرا دا پاکستان عوام تا ہم دا دشمن اعلانو کو او دا اللہ سرے ہم دا دشمن اعلانو کو یو طرف تا دا پاکستان پا عوام باندی دا منگائی پا شکل بانے دا گرانے پا شکل بانے او یو لی عظام مسلط کا دا ملک معیشت دا زیرو تلارا رس پا رس بانے پا اشیائی خردنوش بانے ٹک سنے لگی گی ملک معاشی استحکام ختم شو ملکی کرنسی زیرو ترالا دا ڈالر پا مقابلہ کی نو دا خود پاکستان عوام ہوتا دا دشمن اعلانو خوبل طرف دا اغی اللہ تا دا دشمن اعلانو کو زکا پا دی ملکی کم قانون اغا دا ختم نبوت چفا شوئے دے اغا منظور شوئے دے دا دی اکابرو دا جد و جہد پا نتیجہ کی عندیہ داور کولے کی گی چی دغا قانون با ختمی گی دا ناموس رسالت بانے دا اسیم العون دا رہائے پا شکل کے دیو ڈاکو حملوا چولا دا غین علاوہ آگا میرا تن ریس چی دا مشرف پا دور کے پا 2006 کی منگ دا غی مخنی والے وا اگی دیو زلبیا دا کراچی نے شروع کو گریلوی تشدد کی خلاف بل کم چی منگا اگا پا قومی اسملائی کی مسترد کرے ہو اگا بید صوبائی اسملائی پر عروان اجلاس کے پا ایجنڈا بانی ایخے دے لہٰذا دا دین پا اساسی اقائدو بانی حملہ کول دا قرآن و سنت پا زد بانی قانون سازی کول دا دا دی حکمت ایجنڈا دا او دا دا یہودیانو دا ایجنڈی دا تکمیل دا پارا دلتا کی کار کئی ظاہر خبر دا رونو دا دی سیزنو مخنیوے کول او دا دی خلقو سر جنگ کول دا اللہ پخپل نکی امیش دا پارا اللہ تعالیٰ پا دی کائناتو کی دا مجاہدینو قاپلے ساتلی دی دا خپل دین دا تحفظ دا پارا دا قرآن و سنت دا تحفظ دا پارا دا دین دا اساسی نظریاتو دا تحفظ دا پارا دا شعائر اسلام دا تحفظ دا پارا انشاءاللہ دا پاکستان پا دگا نظریاتی مملکت او دگا خدا داد مملکت پا سرزمین بارے ننکد مجاہدینو قاپلہ موجود دا اگر دا جمعیت علماء اسلام دا کارکنانو اگر قاپلہ دا دا حضرت مولانا پلی رحمان سے پا قیادت کی لہٰذا پا دگا جنگ کی جمعیت علماء اسلام دا سپیر
اول کردار ادا کیا چه دو جماعت نمائندگی که پاکستان که کئی اب جمعیت علماء اسلام کئی دو دین شعائر و دو اقدار و نمائندگی که کئی اگب جمعیت علماء اسلام کئی دو قرآن و دو سنت دو تحفظ پا میدان کی که نمائندگی کئی اگب جمعیت علماء اسلام کئی تاسو دو جمعیت علماء اسلام کارکنان وی انشاءاللہ دو قیادت و دو حکم مانی با منگو تاسو ٹول لبے کو کنبے ہو او دا کم جنگ چی منگا شروع کرے دے دیر خاردال رادا مصیبتو نبرازی تکلیفو نبرازی عذیتو نبرازی جیلو نبرازی مقابلے برازی ڈنڈے برازی دیر ٹول تم منگا ہوتا سو انشاءاللہ کمر بستو لالیو کنبے ہو لال لا سنو اچت کئی وما علینا الا البلاد لبائک لبائک انتہائی ادب سرا احترام سرا دای خدمت کو گزارش کوم تاسو لاندې کوشش جی او دغه ملګری چې کوم ولاړې لګ لګ داسې رستو شي جی لګ لګ رستو شي الحمدلله سکرین لګېدلې دي پاغه به ان شاء الله تاسو ته پورا ټوله جلسه ان شاء الله العزیز کاری دی طرف ته چې دا کوم ملګری مخامخ چې کوم ما تخکاری دی سپیکر سره دی ملګرو خدمت کوم گزارش کوم چلو کو ته تاسو لګ لګ رستو شي جی زګا دا جلسه به ان شاء الله جاری وي چې مونږ تاسو تنګي ګنا کدا کدا کہ منګه دومره زیات جم گټه جوړ کو نو حقیقت دار رستو ملګرو ته تکلیفي لہذا ملګری لو کو ته ادب او احترام سرا دیو بل احترام کو ان شاء الله العزیز د غزدی طرف ته ملګری لګ لګ دا سرستو لار شي و ان شاء الله جلسه بنور مزیدار کیږي که خیری دین پس فل محترم رور جناب حافظ نادر شاہ صاحب خدمت کی گزارش کو چاغی راشی او خپل نظم استاد دلوان دی پیش کی جناب حافظ نادر شاہ صاحب ناموس رسالت لرا آواز ہزار وارا کوا قائد اشارہ کوا بیا تماشا کوا قائد اشارہ چا سره چې جنډی لاس کړي دا او خوځي او دا دوان لاسونه مو خوځي چې يهود جنټانو ته پتو لګي چې الحمدلله د قائد جمعیت په حکم باندې موږ قرباني وچتا واسره قائد اشاره کوا بیا تماشا کوا قائد اشاره کوا بیا تماشا کوا سترګې دا ظالم حکمران سترګو کې ورواچوا قاسم حق حق دا حق تنو کیوا چوا قاسم حق حق دا حق تنو کیوا چوا ورشا بسم اللہ کا ورشا بسم اللہ کا بس دیو اللہ اسرا کوا فاید اشارہ کوا بیای تماشا کوا قائد ایشا را کوا بیای تماشا کوا یہ داغ دا یہود ای جنٹان ستا سکوی نشی یہ دا گستا خان تا تپا کگستر گا کتی نشی دا گستا خان تا تپاک گستر گا کدی نشی ورشب گستا خا ورشب گستا خی پا میدان ارا ارا کوا قائد ایشا را کوا بیای تماشا کوا قائد ایشا را کوا بیای تماشا کوا بستا غا یو سر دپا نبی باندی قربان دیشی
یہ بس لگا یو سر دما نبی باندھے قربان دیشے یہ استفاق نبی گستاخان راشی پہ میدان دیشے نعرہ تکبیر کا نعرہ مستا فرشا کو تھکوا کا عشا بھیا تماشا گوا کا عشا تھکوا بھیا تماشا گوا یہ بلکور پتگا مردارانو چپڑا سیانو بھلی بیلم بیگم میری کی پمولا مانو بھلی بیلم بیگم میری کی پمولا مانو بھلی بیلم بیگم میری کی پمولا مانو دادا کا دھیانی بچے بسے قطرہ گوا کا یہ دعشا گوا بھیا تماشا گوا کا یہ دعشا گوا بھیا تماشا گوا امام انقلاب کا یہ قائد فضل الرحمانو امام انقلاب کا یہ قائد فضل الرحمانو تندرا گرزیگ پہ باطل دبر اسمانو تندرا گرزیگ پہ باطل دبر اسمانو کھڑا تو راتی رہنا درشا بیائے نندارا کوا قائد عشا کوا بیائے تماشا کوا قائد عشا گوا بھیا تماشا گوا نام سر سالت لرا عشا گوا بھیا تماشا گوا قائد عشا گوا بھیا تماشا گوا قائدہ اشارہ کوا او پیائے قائدہ اشارہ کوا گورا قائد تب اخبر زان خائیو انشاءاللہ العزیز قائدہ اشارہ کوا قائدہ اشارہ کوا بیادہ جوڑنگو وقت باشا کوا انشاءاللہ العزیز اگر جزان توئی دین ابازو دا جمعیت طلبہ اسلام صوبہ خیبر پختنخوا کنوینر جناب رحمت شہزاد صاحب خدمت کے گزارش کو چغی راشد اخبل و خیالات اظہار و فرمائی او زیڑے رضیات شکریہ دا کوم یقیناً جمعی طلبہ اسلام ددگ ملین مارچ دا کامیابی دا پارا تقریباً دا تمام اللس و زلو باقی دا اجلاسو دا داغ ملگرو سر بیا ملاقاتون و بیا ورکر کنوینشن نئی خیو زینتہائی شکریہ دا کوم دعوت خطاب ورکم جناب رحمت شہزاد صاحب تا چغی راسی او دخبل و خیالات و اظہار و فرمائی الحمد لأہلہ وصلاة لأہلہ رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا و رسولا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوكا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بمقابله میں د سیلو د طوفانونو سرا مقابله میں د سیلو د طوفانونو سرا مشل ببل پلاس کے اڑما د بادونو سرا سلور دینا ات دینا اشپارس ٹوٹی دی شیخو سلور دینا ات دینا اشپارس ٹوٹی دی شیخو دغیو سر دے جنگو میں دغرونو سرا انتہائی واجب القدر والاحترام دا جمعیت علماء اسلام مرکزی او صوبائی قائدین پسٹیج باندے انتہائی معزز حضرات دا دے پولان دے ماتا دا خبرو کولو لکا انتہائی بیادبی ہم خکاری خوبیا ہم
د مشرانو حکم مطابق زستاسو په حضور کې سو خبر عرض کول غواړم. عزیزان محترم، رب کائنات فرمای چې همیشه د پاره د حق او د باطل به جګړه وي. خدا د رب لم اصل په کلام پاک کې فرمایي چې همیشه د پاره حق بو الله رب العالمین سربلا ګرځوي. رب کائنات بو حق ته فتح نصیب کوي، باطل بو شکست خوري. عزیزان محترم، مونږ تاسو که تاریخ وګورو، د نن خبره نه ده، د پرون خبره نه ده، د بل پرون خبره نه ده، تاریخ ته وروسته وګورو. که باطل د فرعون په شکل کې راغلی دی، نو حق د موسی علیه السلام په شکل کې راغلی دی. که باطل د نمرود په شکل کې راغلی دی، نو حق الله رب العالمین د ابراهیم علیه السلام تو سلام په شکل کې راوسته دي. عزیزان محترم، کبا تل دو بنو اسرائیل په شکل کې راغله دي، نو حق رب العالمین ته محمد عربی صلی الله علیه و الیহি وسلم په شکل کې راوسته دي. مخکې دا سر راځي، کبا تل دو قباتل د حجاج ابن یوسف په شکل کې راغله دي، نو حق الله رب العالمین د سعید ابن جبیر په شکل کې راوسته دي. قباتل د معتصم بالله په شکل کې راغله دي، نو حق الله رب العالمین د امام ابو حنیفه په شکل کې راوسته دي. عزیزان محترم، قباتل د انګریز په شکل کې راغله دي، نو رب العالمین حق د علماء دیوبند په شکل کې راوسته دي. قباتل د قیدیانت په شکل کې راغله دي، نو حق د مفتی محمود رحمه الله په شکل کې راغله. دا تاریخ داسې تسلسل را روان دي. قباتل شکل کې راغله، نو حق د جمعیت علما اسلام په شکل کې راغله. نن دا ورک مونږ تاسو ګورو، قباتل د عمران خان په شکل کې راغله، نو حق د قائد ابن قائد، قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن په شکل کې راغله دي. عزیزان محترم، مونږ تاسو وګورو، مونږ تاسو دا ګورو چې فضل الرحمن د یو شخص نامه ده، فضل الرحمن د یو قبیلې نامه ده، فضل الرحمن د یو قوم نامه ده، فضل الرحمن د یو صوبې نامه ده، فضل الرحمن د یو ملک نامه ده. نه نه، داسې نه ده. فضل الرحمن د ګیرې د پګړې نامه ده، فضل الرحمن د نظریې نوم ده، فضل الرحمن د تحریک نوم ده، فضل الرحمن د ختمې نبوت د دغه مجاهد چې هر طرف نه په ختمې نبوت باندې حمله کیږي، د هغې دفاع نوم قائد ملت مولانا فضل الرحمن صاحب دے. نارا تکبیر، نارا تکبیر، قائد ملت اسلامیہ مولانا فضل الرحمن، قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن، مولانا فضل الرحمن صاحب. عزیزان محترم، الحمدللہ د قائد ملت اسلامیہ لاس مضبوط اول د پارا، د اغمت مضبوط اول د پارا، نن د جمعیت علماء اسلام چې کوم رکنیت سازی وا اغه سر تر رسیدو والا دے. به حمد الله د جمعیت علماء اسلام معاملت سازی شروع دے. ان شاء الله العزیز، تر اوسه پوره مونږ په صوبه خیبر پختونخوا کې اغه جوان چې مان بل طرف تر روان وو، د رب کائنات په حکم سره، د اغه په مدد سره 63,000 کسانو الحمدللہ اوسه پوره مونږ معاملت سازی کړی دا. ان شاء الله العزیز دا به مخ په وړاندې بوزو. خو که ستاسو مونږ سره دعاګانې وي، ستاسو مدد وي، ان شاء الله العزیز چې بیا به مې وګورې چې څنګه تر منزله رسم. کمې کشته د امیدونو ډوبه چرته ډوبه نشوه، بیا به مې وګورې چې څنګه تر منزله رسم. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. منگا قائد حسین د جمعیت علماء اسلام مرکزی ناظم انتخابات حضرت مولانا راشد محمود صاحب دامت برکاتهم العالیہ ډیر زیات شکریہ ادا کو چې د سور وزنه مسلسل مونږ سره د دغه ملین مارچ په کامیابی کې باقاعده پروگرامونو کې شرکت کو الحمدللہ جلو افروز شو. دا غین علاوہ زمونږ استاد محترم مشر جناب قاری محمد عثمان صاحب کراچی نے تشریف روڑو، حضرت مولانا عطا الرحمن صاحب، مولانا مفتی کفایت اللہ صاحب، مولانا راحت حسین صاحب، دغشان پگن تعداد بانے زمونږ صوبائی مرکزی قائدین الحمدللہ سٹیج ترا اور سیدل زدغ ټول مشران ته هر کلی ویم، او دا هر کلی ور تستاسو پجب کی ویم. نعرہ تکبیر د مشران استقبال و صحیح انداز سره کو. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت.
دیر لوی جلوس د سوابینا مرکزی نائب امیر حضرت مولانا فضل علی حقانی صاحب، مولانا طاالحق درویش صاحب، مولانا حسین احمد صاحب په قیادت کې پنڈال ترور رسیدو مونږ د سوابینا غیور عوامو ته قائدینو ته د مردان په سر زمین باندې هرکلی وایو، خوش آمدید وایو، مرحبا وایو، نعره تکبیر، نعره تکبیر، تاجدار ختم نبوت، جمعیت علماء اسلام، د جمعیت علماء پاکستان صوبائی صدر جناب فیاض خان صاحب سٹیج باندې جلو افروز دے، مونږ داغی ته هم هر کلی او خوش آمدید وایو، جمعیت علماء پاکستان، جمعیت علماء پاکستان، دین بازو ترجمان جمعیت علماء، جمعیت علماء اسلام خیبر پختونخوا جناب الحاج عبدالجلیل جان صاحب خدمت کی گزارش کو چاغی راسی او دخپل و خیالات اظہار و فرمائی، جناب الحاج عبدالجلیل جان صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انتہائی قابل احترام دی ملین مارچ مشر اسٹیج پر بیٹھے ہوئے میرے انتہائی قابل احترام مرکزی صوبائی اور ضلعی قائدین، وسطی اضلاع سے آئے ہوئے فرزندان توحید، دا تحصیل رستم نا یو عظیم الشان جلوس راغی، دا گڑیالی او بھائی خان نا اغیتا پا پینڈال راتک بانی پا خیرالی او خوش آمدید وایو، دا شریف خان پا قیادت کی راغی گنش میر علماء کرام دیر ٹولو تدلتا دا ناموس رسالت پا دی اخکل ملین مار کی شمولیت باندی پا خیرالی وایو، شرکائے ملین مارچ، میڈیا، الیکٹرانک پرنٹ میڈیا، سوشل میڈیا کے ساتھیوں، ضلع مردان کی حدود آج انشاءاللہ اپنی وسعتیں تنگ کر کے ثابت کر دے گی کہ سرزمین مردان توحید اسلام کا شہر ہے، یہ عاشقان رسول کا شہر ہے، انشاءاللہ ذرا تیز انشاءاللہ، ذرا تیز انشاءاللہ، میرے عزیز ساتھیوں جمعیت علماء اسلام نے ملین مارچ کا جو سلسلہ شروع کر رکھا ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم پاکستان کی سرزمین پر کسی قادیانی نواز کو نہیں مانیں گے انشاءاللہ، ملین مارچ کا مقصد یہ ہے کہ آسیہ ملونہ کو جو پھانسی کی سزا ختم کی گئی ہے ہم اس کے لیے اپنی جان بھی قربان کر دیں گے لیکن توہین رسالت برداشت نہیں کریں گے انشاءاللہ، میرے عزیز ساتھیو کراچی، شکر، مظفرگر، ڈی آئی خان کے بعد آج مردان کا یہ ملین مارچ تمام مارچوں کے ریکارڈ توڑ دے گا انشاءاللہ العظیم، اور آج ہم اس سرزمین پر یہ اعلان کریں گے کہ قائد جمعیت علماء اسلام جو حکم بھی کریں گے ہم تن من کی قربانی دیں گے انشاءاللہ العظیم، اور اگر اسلام آباد کا حکم ہوا تو آپ جائیں گے ہاتھ کھڑا کر کے کہے اسلام آباد کا حکم ہوا تو جائیں گے انشاءاللہ العظیم، چونکہ مہمانان بہت زیادہ ہے انشاءاللہ مختصر تقریر کے ساتھ میں اپنے میڈیا کے ساتھیوں بالخصوص پشاور سے آئے ہوئے مہمانوں، الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے مہمانوں، مردان پریس کلب کا اور پشاور کے ساتھیوں کا
दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ जो यहाँ तशरीफ लाए और हमारी कवरेज के लिए इन्होंने यहाँ पे जो इंतजाम किए हैं अल्लाह ताला इनको जजाए खैर दे। वमा अलैना इल्ला अल-बलाग। माशाल्लाह तासो गोर अल्हम्दुलिल्लाह पेंडाल दा उस नट करीबन 3 किलोमीटर पर डक्षवे दे ओला नूर खलक रा रवान दे इंशाल्लाह नन साबित हो का खैरी चदा का जुमका दाद पुख्तनो मुसलमानान उजमका दा द यहूदियानो एजेंटान और द कादियानानो एजेंटान दे दा खबर वौरी तासो खुआए चमंग ब 255 में सीओ बी के पदे के बमंग खाम खातर मिम को खत्म होवे इंशाल्लाह अल अजीज सदा गयोर आम जोंदी द चापलार हम दा 255 में सी निजी खत्म होने का खैरी इंशाल्लाह अल अजीज मंगदा कायनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांधे खपल जानुन कुर्बानुन वालो इंशाल्लाह अल अजीज रोनो देर लुए जुलु सुनर रवानी द कुर्बे जनसेन काफिला मौलाना असमतुल्लाह से मौलाना अब्दुल हमीद से जिल्ली अमीर पर क्यादत के पेंडाल तागरा रसेदलेदा मंग द कुरम एजेंसी द काफिले तहर कले वायो खुशामदीद वायो मरहबा वायो देन पजो खपल मोहतरम रोर द जमीयत उलमाए पाकिस्तान जिल्ला मर्दान अमीर जनाब मौलाना वलीउल्लाह कादरी से पर खिदमत के गुजारिश को चागीरा से दखल और ख्यालात इजहार फरमाई। द कटाहट यूनियन काउंसिल नयो गटा काफिला म्यांमार के रा शामिल शुआ जमंग औ दतासु ग्रान कदर हाफिज जमीर गुल से पर क्यादत के نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله خالقنا العظيم कुव्वत इश्क से हर पस को बाला कर दे कुव्वत इश्क से हर पस को बाला कर दे दहर में इसमे मोहम्मद से उजाला कर दे। قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبارك ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد صلاه وسلاما عليك يا سيدي يا مرشدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا مرشدي يا رحمه للعالمين زماد اسلام عزت مندو مؤمنان مسلمانانو द टोलो नपेला खुदो फस्टेज बांधे मौजूद जमुंग द जमीयत उलमाए इस्लाम औ द जमीयत उलमाए पाकिस्तान द टोलो मरगरोता द जड़ो द कुमिना हर कलेवेमा औ दईता द दे खबर जेरे वरकुम चे इंशाल्लाह नन मुंग द मर्दान पदे समक बांधे यवे खबर राज मकड़ी और आग खबर अचदा अगदाकाय नामदार सरवर कौनैन ताजदार हरम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा द इश्क और द मोहब्बत सबूत ते और जनंदा खबर कुम जब द मर्दान दाजमका तासु चिदा कम से लाबीने द आशकान मुस्तफा द चासर अश्ने झंडे दी गुम्बद हजरात पे द चासर अब्रगी द मुख्तलिफ मकातिबे पेकर मोमिनान मुसलमानान नंद मर्दान फजमका सिर्फ पदी यो इजंडा बांधे राजमदी चमुंग दा कायनामदार
سرور کونین تاجدار حرم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس محافظین یو او د حضور علیه الصلاۃ والسلام گستاخی دا مونږ نشو برداشت کولی او الحمدلله ثم الحمدلله د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ناموس په خاطر د ختم نبوت د عقیدې په خاطر باندې مؤمنان مسلمانان الحمدلله یو او یو دی او یو بئی یا لرهونو څنګه زمونږ استاد او مشرانو په یو وخت کې شاه احمد نورانی صدیقی رحمت الله تعالی علیہ چاغه پوزیشن لیډر او هغه په یو وخت کې د قازیانیت خلاف جهاد وکړو او دا غي سره مفتی محمود صاحب او نور اکابرین اغا جدوجہد ترقی ورکا او د شاه احمد نورانی صدیقی رحمت الله علیه اغا جدوجہد اغي رنگ راوړو او قازیانی چې دی په پاکستان کې قانوني کافر وګرځیدو ام اغا جدوجہد الحمدلله درنګ ساتا د اغا کورنه د شاه احمد نورانی صدیقی رحمت الله تعالی علیه صدیقی خون نه جوړ شوی د اغه صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ مبارک د خاندان یو ستوري شاه اویس نورانی صدیقی رحمت الله علیه اغه ایم درنګ ساته ان شاء الله پندال ته تشریف را وړو ولدی د غرنګي د جمعیت علماء اسلام صدر جناب مولانا فضل الرحمن صاحب اغه ایم تشریف را وړو ولدی الحمدلله څنګه زمون مشرانو څنګه زمون اکابرینو اغیو شوو جدوجہد کړو او دا کوشش کړو خاصه انیک کافر ګرځور دي الحمدلله دا سیمونګ او تاسو ټول یو یو اورونو خبرې ډېری دي خورا غوندو مې موجوده صورتحال چې دا آسیا ملعونا مبارک دي چې زمون ډېر خلک زکل کل دی شیر باندې ماته ډیره تسلیم لوشی ناموس رسالت کی خاطر مہمان بنے جو جیلوں کے کل خلد بری کے تختوں پر جنت میں دے کے جائیں گے زمونږ ډیر رونا د ناموس رسالت په خاطر باندې په جیلونو کې برادری حکومت دا غواړي چې مونږ د مسلمانان د حضور علیه الصلاۃ والسلام په ناموس باندې قربانی ورکون کی د دباو کو لیکن رب کائنات فرمای ورفعنا لک ذکرک اے زما حبیبا زما مونږ ستا شان پورته کړلې کم شان چې الله اوچت کی هغه څوک دباو لنشي هغه څوک کته کول لنشي دا امریکای لیډران دا چمچی دا چې هر څومره د دباو دو کوشش کوي ان شاء الله دا اهل سنت و جماعت د مؤمنانو مسلمانانو په وجود کې چې روی نیوینه قطره زلیږي دا به د حضور علی السلام په ناموس باندې قربان وي دیو په ربیا ستاسو د ټولو مرګرو شکریا دا کوم او دا خپل بیان په دې شعر باندې ختموم قوت عشق سے هر پس کو بالا کر دے قوت عشق سے ہر پس کو بالا کر دے دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے و آخر دعوان عبدالسومین نات خان کم زیمی اغا سٹیج تا دیکھو راشد عبدالسومین عبدالسومین دین آباد زو جمعیت علماء اسلام آل قبائل بھاگے محترم مشر جناب احمد سعید سے په خدمت گزارش کوم چاغی راشی او مختصر وقت کې د خپل زرینو خیالات اظهار فرمایي جناب احمد سعید سے نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم جمعيه علماء اسلام
مركزي معزز قيادات او بسر زمين راج مشوي فرزندان توحيد چنان دنیا تدا خبر حائی چکدا دنیا ټول قوتنا ټول طاغوتی مستبد استعماری قوتنا د مسلمانانو د زړونو نا د نبی حضرت محمد عربی صلی الله علیه وسلم مینا او محبت یستل غاڑی کدوی هر څومره دوی څومره ساينس او ټیکنالوژي او دوی څومره قوتونه دي دا محبت عربی صلی الله علیه وسلم چې کوم د مسلمانانو په زړونو کې دی الله پاک رټکول دی دا بدوی په هپ کې مونږ بنو باسي بلکې مونږ هغه ته دا خبره پټاګا کو چې ان شاء الله العزیز محمد عربی صلی الله علیه وسلم هغه وا هستی وا چې دنیا ته محبت راوړې دی هغه وا هستی دا چې پورا کائنات ته وحدت ور کړې دی نو دا هستی سره چې څوک بغض ساتي دا هستی سره چې څوک حسد ساتي الله تعالی با دا خلق نستو نابود کوي او چې کم خلق د محمد عربی صلی الله علیه وسلم دغه عالمگیر فکر چې پاک دا پورا انسانیت خیر دی دغه فکر چلوي دا خلق په ان شاء الله العزیز په تاریخ کې ثابت وي لکه سرنګه قران پاک په دې خبره گواه دی چې کوم خالق با محمد عربی صلی الله علیه وسلم ته تر وې داغه سلسله کاټتا خدا محمد عربی سلسله تر ورځې قیامت پورې جاری ده ان شاء الله العزیز هغه خلق چې محمد عربی صلی الله علیه وسلم د دغه ختم نبوت د دغه سلسله قطع کول غواړي او د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخی کول غواړي ان شاء الله العزیز د جمعیت علما اسلام دا د حق کاروان به کله ها دغه ظالمونه دا خواب شرمنده تعبیر نکو او د سلام پېښ کوم قائد جمعیت ته چې په انتهایی نامساعد حالاتو کې بیا هغه د پورا دنیا د قومي او د بین الاقوامي استابلیشمنت په مخ کې لکه د غر ولاړ دی او د دوی هر حمله ته سینه سپر ولاړ دی سلام پېښ کوم زه قائد ملت اسلامیا حضرت مولانا فضل الرحمن اخر شوړ بیا زاده اهلیان مردان او خوشا چې سمرا فرزندان توحید دی داغه شکر یاد کوم واخر دوانا ان الحمد لله رب العالمین داو د پاټا د جمعیت علما اسلام سیکټر اطلاعات زما غیرتمند مسلمانان وروړو د مردان دغه غیرتمند مسلمانان اغینه د کانفرنس کی ایمانی جذبه سره او د قائد جمعیت امام انقلاب حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب داس والیحانا انداز کے استقبال کو چنن بٹول دنیا انشاءاللہ حیرانی گی چد بردان پدق سرزمین باندی ناموس رسالت خلاف ملک سازش تا تیار نیو او قائد جمعیت امام انقلاب حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب چې نن اعلان کوي چې اسلام آباد تبدر نه کوي نو ان شاء الله په لکو مسلمانان د مردان دابا پیدل اسلام آباد تروانی او زما محترم ورونو د شیرګنډا یو ډیر لوی جلوس هغه ګجرو کړی تر اوسېدو او یو سر تخبه کې دی د حضرت مولانا مشرانو ته وایو چې د بردار دغه غیرتمند مسلمانان دا به انشاء الله نن د قائد جمعیت امام انقلاب حضرت مولانا فضل الرحمن سربا او دا غپ قیادت باندې با بیعت کو مولانا قاسم سے پلا سبنن بیعت کو مولانا شجاع المل سے مولانا بالا شاہ سے
نبین جبت سے مولانا اسرار و حق سے انشاءاللہ ننببیت کو چمنگ دا قائد جمعیت ایمان حضرت مولانا پول رامان صاحب قابلی چی دی تارا روانی دی خو انشاءاللہ دی قائد جمعیت امام انقلاب حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب تاغب والے حانا انداز کے استقبال دے مرگ گورا خدمت کے گزارش کو میو خدا دے گورا کلاس کرنے لگے دے والار دی یا ناس دے دے کے خالی زیبا انشاءاللہ پرید انن بخائیو دے روڑ بانے بھائیو ان زیم انشاءاللہ خالی نہیں کہ خیر خوخم درہ سے دا کم ملگری جی دا مخبرات کوشش گورا زان بدا گا دے تاسو خوک بچے دا گا ٹون ملگری لگ لگ رستو شے اللہ انصار الاسلام ملگ رستو تاونو کے دا گا ملگری لگ رستو شے دا گا ملگری لگ رستو شے انشاءاللہ العزیز گورا دا زمونگا استاسو اجتماع دا زمونگا استاسو ملین مارچ پہ دا گا ملین مارچ دا ختم نبوت ناموس رسالت پنم باندے دے دے کے بمونگو تاسو آغا اکرام آغا محبت کم جا قائن آمدر صلی اللہ علیہ وسلم آغے مونگ اظہار کو دا اظہار دا عظم و زب سرکی رورولے سرہ محبت سرہ الفت سرکی گی تولو ملگر خدمت کے گزارش میں دے نا کرسو وانے کم ملگری والار دی دی طرف تا متوجیش ہے فخبل خبل زیبان تاسو کین ہے چرستو ملگرو تا مخکر رستو ملگرو تا سٹریچ کم دن اگا برپور انداز بان اخکاری دی وقت کے داغی و دیر بے جلوس سی اگا ختم نبوت چوکرا شورو شیو الحمدللہ پینڈان دننا شیو دے دی وقت کے دے شوکر مل سرا سرا الحمدللہ ملگری جی کم دن رسید لی دی تا حد دی نگا عوام دی یو سمندر دی الحمدللہ بالا گرہ دی اوڈیر لوی جلوس جمعیت علماء اسلام ملگرو پا قیادت کے بابا یونین کونسل لڈیر لوی جلوس مولانا محمد سے پا قیادت کے الحمدللہ پیرنار تر اوڑ سے دو منگ ورطا ہر کلے وائیو خوش امدید ورطا وائیو مرحبا ورطا وائیو اور انہی اوار بیا گزارش کوم چی تاسو دا غوالار ملگری چی کم لگون تک زیمات الگ خالی دی دے کہ کاری مخامخ دا زیبا ڈکوے دا با پریک دے نا دا ولار ملگری تاسو کین ہے انشاءاللہ پوٹ پات بانے ولار ملگری ٹول کین ہے دا شاہتا ملگری تاسو کین ہے جی رستو جی کم دنے اڈیر لوئے جنبی غفیر دے الحمدللہ دے نباز جناب عبد السمی سے پہ خدمت کے گزارش کوم چاگی راشی اوخ پل نظم تا اس تڑوان نکی جناب عبد السمی سے زمین میلی نہیں ہوتی زمین میلی نہیں ہوتی دا پیخورنا یو عظیم و شان جلوس دا شمس الرحمن صاحب پا قیادت کے او دا خالد وقار صاحب پا قیادت کے او آصف اقبال صاحب پا قیادت کے راورا صاحب پینڈال تراورا سے دو داغی پراتلو باندے خوش امدید وائیو چی دی پا دے دم رخ کلے محفل و مجلس کی دا پیغمبر علیہ السلام شریک شو اللہ دی دی لدہ دیا جرور کی زمن ملا نہیں ہوتا زمین میلی
جشن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے موقع محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا محمد کے غلاموں کا میلا نہیں ہوتا محبت کم لیوالے سے وہ جذبہ محبت کم لیوا سنو یہ جس من میں سما جائے جس من میں سما جائے وہ من نہیں ہوتا محمد محمد کے غلاموں کا ہوتا بدن بہن لے جو Oh.